بسم الله الرحمن الرحیم. راځو تېره ورځ موږ رایټ کلیک پاپ اپ مینو باندې تر نیو پورې خبره کړې او په نیو کې هم په شارټکټ باندې مکمل خبرې کړې. په دې ځای کې خو انشاءالله کوم مشکل نه لري که نه. ښه نن راځو ډسپلی وایو، ډسپلی سیټینګ راځي او پرسونالایز راځي. دا به پرېږدو. نن به راسو یو بله مهمه موضوع د څنګه کولی شي مثال تاسو ته یو څوک وایي ستاسو کمپیوټر ویلی نو بس له لاسه د نیسي کمپیوټر فروشیان ته دې ولي درته وایي چې زه یو کمپیوټر اخلم نو ما ته کمپیوټر وګوره. صحیح سو معلومیږي خو انشاءالله. ښه نو هغه به اول به تاسو کوم کارونه کوئ. اول چې د مثال تاسو به د غورې هم ګورئ، مثال حافظه به ګورئ، جنریشن یعنې نسل به یې ګورئ، یا مثال دا کوم پروسیسر دا شیان به ورته ګورئ. نو هغه له کومې خوا نه مثال کتل کېږي. اول چې دا نن راځو فقط هغه عملي کار یې کوو، سبا ته بیا هغه کوم نوټ چې لري مثال څنګه یو کمپیوټر ښه کمپیوټر انتخاب کړو، یا په کومو مثال په کومو تنظیماتو سره خوښ کړو. صحیح شو. د ګرافیک لپاره یا مثال دغسې د ساده کارو لپاره کوم یو کمپیوټر خوښ کړو. نو اول ډېره ساده طریقه چې د اول ټول هغسې استفاده کوي دا خو در معلومیږي د سپیسي. په دې به رایټ کلیک وکړئ، رایټ کلیک هم چې وکړو پراپرټیز باندې کلیک وکړئ. دا یې ډېره عمومي طریقه ده. هر چا کې چا کمپیوټر زده یم بس دې ځای ته ورځي او که نه یې زده هم دغه ځای ته ورته راځي. اوس دلته ورته وایي چې کمپیوټر ډیوایس نیم د کمپیوټر نوم دې څه ده؟ ډیسکټاپ دلته یو 4 او وي 4 او ای سی سی جي ده که څه شی دا یې نوم ده. صحیح شو. له هغه وروسته بیا پروسیسر درته وایي چې مثال د دې پروسیسر څومره درته وایي چې انټل آر ده. د انټل دا کمپنۍ د دې کې هم سبا زه معلومات درکوم چې انټل یو بله د ډیوایر ده که څه په نامه ده انشاءالله چې کومه یوه بهتره ده. صحیح شو. مهم چې دا دلته ګورئ تاسو د لیکلی چې کورای څو 5 دا کمپیوټر څو ده؟ کورای 5 ده. صحیح شو. له هغه وروسته دغسې دغه سی پي یو چې ده دا پروسیسر دومره پروسیسر لري او ریم یې چې ده ګورئ څو جي بي ریم ده؟ 8 جي بي ریم ده. له هغه وروسته درته وایي چې 8.8 جي بي څومره یوزیبل ده. صحیح شو. او ډیوایس آی ډي چې ده دغه ډیوایس آی ډي ده. دغه کورای 5 ګورئ موږ دلته ویل دا څو ده؟ 5 ده. دا ته چینجولی هم چې دلته 8 ورته لیکلی چې دلته 10 ورته لیکلی چې ول دې ځای نه داسې نه چې تاسو داسې انتخاب کړی بس ولیکه دلته نه لیکل کې. هغه طریقه هم سبا درس کې زه بیا درته ښیم. صحیح شو. بل ډیوایس آی ډي دغه ده او پروډکټ آی ډي هم دغه د سیسټم ټایپ چې ده. موږ دوه رقمه وینډوز لرو، یو 2 بایټه بل 4 بایټه. دا کوم یو ده؟ 4 بایټه ده. یعنې دغه 4 بایټه ده. اوس دا زیات د وینډوز لاسو کې 2 بایټه بیخي راځي نه. صحیح شو. اوس زیات سافټویرونه چې دي هغه هم د څه لپاره استفاده کېږي دا د 4 بایټه کې کار کوي. بل دلته فین ان ټچ درته وایي چې دا کمپیوټر ټچ کار کوي که نه کوي؟ د کمپیوټر دا ټچ کار کوي؟ نه. دلته درته وایي چې نو فین اور ټچ داسې ده نه ده ټچ. سر هم خلاصو. کوم یې وینډوز کې انسټال د لاندې ورته راځي مثال دلته درته وایي چې دا وینډوز 10 انټرپریس. صحیح شو. دغه وینډوز انسټال ده. لاس خو ده. له هغه وروسته ورژن یې چې د مثال دغه ده او انسټالین ان په دغو تاریخ سره دا انسټال شوی ده او دا نور تنظیمات دغو سره کتلی شي. که غواړئ چې دا کافي کې کافي باندې کلیک وکړه دا به کافي شي بل ځای پیسټ کړه. صحیح شو. یا غواړئ چې دا نوم ورته چینج کړي ریسیټ نو دا انشاءالله دو درسو ته بیا راګرځو. نو دا طریقه خو انشاءالله پوه ډېره اسانه او ساده طریقه ده. دوهمه طریقه رن پروګرام ته به راسئ. رن پروګرام ته چې راغلی ورته ولیکئ DXD IAG. صحیح شو. AIG انټر کې کله بخنه سره DXD D به ولیکي I به ولیکي AG به ورلیکي. دا چې ولیکو انټر کې کله چې انټر کو دا به هم ورته یس کې کله دې یس کو له غوړسه ګوره تاسو دلته معلومات راړئ شي مثال دغه معلومات دي. اوس اول بیا درته وایي چې دلته په دغه تاریخ دغه کوم د کمپیوټر تاریخ دې چې دلته هیڅ مثال فرایډې د ډسمبر وستم دغه تاریخ د دای بجې دی وخت. صحیح شو. کمپیوټر نیم چې ده ډیسکټاپ او دغه نوم ده او سیستم چې ده دغه وینډوز انټرفیس ده. 4 بایټه ده. کومه لانګویج ده؟ پښتو ده که دري ده چې ده؟ انګلیسي ده. له هغه وروسته بیا درته وایي کومې کمپنۍ ده ده؟ دلته چې لیکلي ډیل ده. صحیح شو. که ایچ پي دلته ایچ پي راځي که توشیبا راځي که هر یو کمپیوټر یې دغه نوم دلته درته راځي. او سیسټم ماډل یې چې ده دغه د BIOS ډیټ یې چې ده مثال دغه د پروسیسر یې چې ده بیا دلته درته ښیي چې انټل او کورای 5 پروسیسر یې چې ده دومره ده. سر هم خلاص انشاءالله. په دې کې سبا ته بیا سم تفصیلانې سم معلومات درکوم. مکمل میمري چې د مثال څومره ده؟ ریم یې دلته بیا ګوره درته ښیي چې 8192 یعنې څومره راځي؟ 8 جی بي. 1 GB څو MB کېږي؟ 1000 MB کېږي.
1024 کېږي. صحیح شو. نو اوس دلته یې ولې بیا 8000 نه راوړل؟ ځکه چې یو جی بي 1024 ام بي کېږي. نو تا 8 جی بي د 8 وارې بس 24 اضافه کړی ګوره 192 راوړي. صحیح شو. او پایلې چې د مثال ګوره دلته څومره مصرف شوی دی دغه د وجه کې درته ښکاري. لږ وروسته ډسپلې ته راسه بیا په د وجه کې مثال درته وایي چې دغه ګرافیک یې دومره د مثال یا مثال ډوډیکیټ درته ښایي چې 2 ام بي دی. یا مثال ساوند ته راسه ساوند په اړه معلومات درکوي، ساوند 2 ته مثال او یا انفوټ ته راسه تر اوسه پورې مثال چې ورسره وصل شوي داسې د مثال خپل او دغه شیانې لري کیبورډ او ماوس او همدارنګه انفوټ چې د مثال دا یعنې خارجي چې ورسره هغه شوي دي دغه یو اس بي فقط د سره وصل ده. سر هم خلاص ان شاء الله پرمل خو سره خلاص ډي ایکس ډي آی ای جی. صحیح شو. دریم بیا به تاسو راسي ران پروګرام ته کله سره لې ام اس انفو به ولیکئ ام اس انفو 2 دیرس دا به ولیکئ دا مسولې کې انټر کې انټر څخه ورسره بیا تاسو دا معلومات ترلاسه کړئ. خو یو خبر ده چې دغه ریم چا ور بدل کړی هغه په بخښنې سره دغه کورای 7 او کورای 5 دا بیا په دغه ټولو ځای کې درته ښیي. صحیح شو. په یو رقم درته ښیي ماډل مثال درته ولیکئ چې مثال غازي بدل کړی مخکې مثال د خبرې کورای 7 واني دلې کورای 5 به ته مونږ شي ما کورای 5 نه سات ور بدل کې دغه ټولو ځای کې درته ښیي چې هغه غلط درته ښیي څنګه دور بدل کړی. خو هغه طریقه هم درته ښیي چې له کومې طریقې بیا کولی شي مثال موږ یې او اصلي معلوم کړو. صحیح شو. اوس بیا دلته درته ښیي چې وینډوز نوم یې چې د مایکروسافټ وینډوز 10 دلته ګوره انټرپریز دا بیا مثال ورژن یې دغه د دغو ځای کې مثال مکمل تاسو وګورئ او کوم معلومات چې هلته موږ کتل د هغو مکمل معلومات یې دلته بیا درته راوړي. صحیح شو. نو بیا څه رقم دا څو طریقو کتلی چې له دغو ټولو طریقو باید وګورئ. له هغې وروسته هارډویر ته راسي مثال د هارډویر په اړه معلومات چې نه غواړئ هم مثال سافټویر دا مکمل کوم معلومات چې تاسو له دې ځای ترلاسه کولی سر خو انشاءالله خلاصېږي. بل یې وروسته به تاسو راسئ سی ام ډي پروګرام ته. سی ام ډي پروګرام خو در معلوم ده سی ام ډي به ولیکئ دغه توره صفحه داسې راخلاصو دلته ورته ولیکئ سیسټم انفو ورته ولیکئ فقط انفو دا همسې انفو ولیکئ انټر کړئ. کله چې انټر کړو له هغې وروسته به اوس تاسو د خپل کمپیوټر او کوم معلومات چې دي هغه به ټول تاسو دلته خو دلته بیا هغه کوم دلته مثال کوم کورای 7 او کورای 5 د هغه بیا تاسو ته نه ښیي. صحیح شو. که موږ ور بدل کړی او کوم نه یې ور بدل کړی هغسې ده تاسو ته نه ښیي. دلته فقط بیا مثال درته وایي چې مثال د دې کمپیوټر نوم دا شی دی مثال ورجن دا د دومره مثال تنظیمات لري مثال دومره میمري مصرف شوې ده دومره حافظه ده. سر خو خلاص انشاءالله. نو دغه هغه طریقې دي چې موږ څنګه کولی شو د کمپیوټر هغه تنظیمات کتلی شو له دو طریقو نه. خو بله خبر اوس دلته مثال یو څوک ایډیټ کوي دغه کورای 5 چې موږ دلته ګوره ورته لیکلی راځو پراپرټیز ته پراپرټیز چې رالو اوس کورای 5 ده خو یو څوک درته راځي دغه په 8 بدلوي. صحیح شو. نو دا کله چې په 8 بدل کړي دا بیا څنګه معلوم کړو؟ دا به بیا تاسو کله چې کمپیوټر روشن کوئ څنګه کمپیوټر چلاندېږي تاسو کیبورډ کې F2 بټن وګیا F2 بټن اخو در معلوم ده ګورئ کیبورډ په سر کې F1 نه شروع تر F12 پورې بټنونه لرو برسره. کله چې کمپیوټر روشنېږي تاسو به F2 بټن وګئ یوه صفحه درته راخلاصېږي صفحه درته راخلاصه په یوه کې بیا هغه دقیق هغه درته ښیي چې هغه بیا هېڅ کله نه چینجېږي. هغه اوس ګوره که زه دلته دا بنده کړم نو ریکارډ بندېږي هغه به عملي کار سر خو خلاص انشاءالله ته بیا کله چې ګورې پاور بټن کلیک کوئ مثال تاسو کمپیوټر چلندوئ F2 بټن وګئ تر اوسه خو وینډوز نه ده کړی نه خیر چې دا وینډوز انشاءالله دا کوم تنظیمات دا ختم شي بیا په هغه کې هم وایي سر خو خلاص انشاءالله. دا چې دغه مهم فارمولونه چې مثال دې طریقه کولی شي د کمپیوټر تنظیمات وګورو او نور څنګه کولی شي مثال د کمپیوټر هغه ور چینج کړو هغه به انشاءالله سبا ته وایي. صحیح شو. بس ده ریم نه چینجېږي کورای 5 کورای 7 دا چینجېږي. صحیح شو. نسل یې چینجېږي مثال دا اوس څوم نسل ول ده 5 دا ته کولی شي مثال هلته په درواغ ورته ولیکې چې دا 10 دی 11 سر نه چې پورته یې
کاته نه مثال دغه کورای 5 ده اوس مثال تر 11 پورې راغلی سي 11 تر دې ښه کار کوي هغه بیا انشاءالله مکمل سبا تر تشریح کوم چې مثال کورای 7 څه کوم بخش کاریږي مثال 11 ده کوم کې مثال کورای 5 او کورای دا درس بیرته تکراریږي دا انشاءالله بیا درته تکراریږي صحیح سو مشکل خو نشته